یا خلکو دا راته وایه چې شنه دال بخورې سره دال بخورې ټول دال بخورې که واړه دال بخورې که د چونه دال بخورې که غټ دال بخورې که معده دال بخورې او که تک زیړ دال بخورې ټول مې درته راوړي دي و ټرمپه ونه وایه شریفه پسوله دې مرمر پرېږده مکنه کور کې بل تشیه نو چرګان نو ګډان نو غواګانې نه ولي څه بل شی نو چې دال باندې دې راته چا خبره دا زارش نه کړې ده او داسې څو څو قسمه دال دې راوړي دي د بازار ټول دال دې راغون کړي نو داسې څو کور کې څه نه وو یار ټرمپ لالا خبره دې سیده کنه چې غریبی ده قرضاری ده خیرات خواری ده امور در خواری ده خبره دې سیده کنه چې زمون وطن کې پیسې کوم دي ما ده غدار باندې و ده غدار متر اوري دي یار نه واشری با بچی ده په خان سر دې ورک شټول وطن دې لوت کو نو مر خوښ شته کنه دې مدرو ولي وې زاري ما خیر خو ځان سره دې دنیا تنه شوره مې مار راغلی سي شه ورته راوړ او کنه د منظور جان مر راغلی دې یو مېشتې مې راته راکړې ده خیر سره دې خاور نو باسي اسی نو وطن په بوکا دې ګور دې د سامان اور نو کړنه تم ګورا یار ده بڑا بیر بنګری واره شه باشری با خبره دې دا کنه چې پېښې کوم دي خو تام را سره تقسیم کړې دي وشه تی په پلو پېښې راوړه کنه او که یو شته یو مېشته مې درکړې ده کولی دوه مېشته مې درکړې ده هر څه دې په پلو کړې دي منظور ده ته یو مېشته درکړې ده عمران خان در پېښه کسان نه پاسه وری دي په سوله درته مړ ور پری دي یلا کوي عمران خان او منظور جان دا کومې خبرې اورم تاسو ورته یو ورته یو مېشته مړ کړې ده بل په کسان نه پاسه وری دي تاسو خبره ده ور کانو وې یلا ک ټرمپ ته د دنیا نه څه خبرې ده د چې کنه دوه درې نفر وبدماشي ده او په یو سره شه 200 ملیون خلکو باندې چې کنه د بدماشي نه او کنه در اخرم چې وطن ته خدمت وکم او زی به کې بګیل یو راچورې ما اخرم د اخر تنگ شول نو پجنګ شول او ترامپ خبره ده سیده کنه چې موږ ته معلومات ده چې ستان په دې کې لاسته ځکه دې کنه چې د خلکو زمونږ کړي او کوسي سره کونه ټوله د خلکو روان کړي دي کله په یون مو کله په بل نو خبره ده سیده کنه چې اوس وخت کې بیل خبره شروع کړي ده کنه وجدي اسلام آباد ټول افغانان وزي نو ما خپل پښتانه کې افغانان یو کنه نو دا په کې لاسه مې کې شي دي نو ودا سره به تنګي ګینه او په جنکی کې بنا یاره منظور په خبره کې دی ودا نشته کله شي د ما بابا د تجنګ تر افغانستان ده کنه نو ویمره کې پښتانه ټول افغانان دي مدا چې کنه په خپل وطن کې ګوره تاسو نه پوری دي دا ګذرې ماشان چې دې کنه راویني سي او په سوله ورته ټول مار فيديو د پاتې پم چلو ورته وښین دی بیغمشه ترامپ خبره ده سیده کنه چې دې خیرون او اخیری وخت راغله دی او دا تاسو څنګه ویل کنه هم د قشکار وسره کو کس څنګه عمران خان په خلکو باندې ګرانه یاره بالکل منظور جانه چې دا ترامپ څنګه ویل کنه دې خلکو سره چم دا کارونه کړ کنه دا نه سړي کې یو نه سميږي به تم دا قشکار وسره وکړو او یو ولې دې نو شرب نه شروع کو یله کا شابه شریپا شابه شریپا د دې زین تیخته په کار د خبره د سیده گینه په سوره درته مل مار پی دی باقی خبره د سیده کله کې پروګرام تو ورنګایم